السلام علیکم، امید کوم چې به شي از جوړ به است یور بیا شرح خلاص وایم ته په جکی الکتریک پښتو باندې زلته په یو سیټ باندې راغلم دلته 3.5 سولر انورټر لګیدل دي د ساپو کمپنی غا د سره د بیک اپ موډ لپاره TX 3500 چې کوم ماډل دی دا بیټری لګیدل دي 280 امپیر کې دا بیټری راځي نو زما د ویډیو جوړولو مقصد دا دی کته چیرې الکتریشن هي دا ویډیو ته ګوره نو تبا باید چې دا ډول کار نه وکړي څنګه شي فلحال دلته سوی دي زه اوس د دې د اپګریډیشن لپاره چې دا سیټ اپ زه اپګریډوم نو د دې لپاره ما دلته دوه دانې چې کوم AC بریکران دي یو د انپوټ لپاره یعنی چې دلته چارجینګ ورکوي دا هغه بریکر دی بل چې د انورټر سره بجلی راوځي دا هغه لپاره یو بریکر دا دی دا دواړه 32 امپیر دي یعنی 2 امپیر دی او دا کوم بریکر چې ته معلومیږي شنایډر دا موږ د سولر لپاره یعنی کوم چې د PV روان دي د سولر سره دا هغه بریکر دی او بل د دې سره دا یو مین بورډ کوم دی دا اډوم د دې مقصد دا دی کچيري مثال فرض کا انورټر خراب سو په انورټر کې څه مسله رااله دا چینجور ته بس خالی چینج کا کچيري دا په دو باندې استا انورټر سره آوټپوټ راوځي نو به ته وابډا خواته واړې ایکتا نو د دې ویډیو مقصد زما دا دی چې تی دا ډول کار وکړي چې نه کور ولا ته تکلیف او نه بیا ستی کمپلین کیږي دلته چې کوم وایرینګ سوی دی د کورغه هغه په سنگل تار کې سوی دی دا چې دا دواړه انپوټ دي یعنی دا فیس دی دا کوم تور ټیپ چې لګیدل دي دا نیوټرل دی کوم چې دا تار دی دا کور ته بجلی روانه ده په دې تار کې او تیم کتلې سي دلته چې کوم نیوټرل دی هغه کامن سوی دی زه اوس دا راخلاصوم دا سیټ اپ دا بیټری موږ د خاطر دمه مرګورو دا د تی کتلې سي چې سیستم اپډیټ سو ماشاءالله کوم چې دا لوړه پټی ته معلومیږي په دې کې یو سرویس تار راغلی دی او دوه دانې چې دی هغه د سولر تار دی ماینس او پلس یعنی جمع او منفي دا وګوره بالکل نیټ ان کلین چې دی هغه به دا پټی کې راغلی دی د کتلی سي دا هم پټی دی دا کوم مین بورډ چې دی په دې کې فلحال خو دا د سولر په خوا دی که چیرې مثال په انورټر کې څه مسله راسي خراب سي نو دا چینج کې دی خواته یعنې د میټر خواته دا وګوره په دوه باندې چې دی میټر دی په یو نمبر د چینجور چې دی په هغه باندې سولر دی او دغه درې غمیان چې لګیږي اوس په دا درو کې یو بند دی دوه لګیږي دا یو چې دی دا د انورټر چې کوم بجلی راوځي هغه دا ظاهر کوي چې مثال په دې کې اوس بجلی سته یا انورټر چې دی هغه ریډي دی جوړ دی که چیرې مثال په انورټر کې مسله راسي بیا دا بتی چې دا بندیږي او د مابینځ لایټ چې دی دا کور ته چې کوم بجلی روانه ده دا هغه ظاهر کوي او دا ولټ میټر او یو دا ګول لایټ په دې کې دا ولټ دی دا دواړه دا ظاهر کوي چې مثال د وابډا سره بجلی روانه ده فلحال دا اوف دی بجلی نشته دا هغه رقم زه ته دا ښکاره کوم یو دا کوم سنگل بریکر دی دا کور ته ځي د ګور دلته آوټپوټ سره لګېدلی لیکلی دی یعنې ټیګ موږ لګولی دی د هر شي هغه چې هغه ناړې سړی راسي ور معلومیږي چې دا د څه شي بریکر دی دا هغه رقم دا بریکر چې دی دا د چارجینګ لپاره دی د انورټر چې کوم بیټري چارج دا بیټري چې سره لګېدلی دا د چارجینګ بریکر دی او دا مابینځ بریکر چې دی دا د سولر غدي یعنی کوم چې د چت کوم سولران لګېدلی هغه په دې بریکر سره اوټیږي بیا ځي انورټر ته زه اوس در ښکار کوم چې د سولر غد 100 ولټ دلته را روان دی 315 ولټ روان دي و دانې سولران لګېدلې دي په یوه سیریز کې که چیرې په دې سیسټم کې څه کمی څه خامي ته موږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی سئ امید کوم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوي د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ سره او زموږ چینل جکی الکتریک پښتو هم د سره سبسکرایب کړئ ملاویږو د نوې ویډیو سره فلحال د خدای په امان